د کابل ښاروالۍ له لوري د 119 میلیونو افغانیو په ارزښت د پغمان پخواني سړک د جوړولو او پراختیا لومړنۍ چارې پیل شوې. د کابل ښاروالۍ ویان نعمت الله بارکزی وایي په کابل ښار کې د ترافیکي او ترانسپورتي زیربناوو د پراختیا په موخه د یاد سړک یوه لیکه له قرغې بند سیمې څخه تر طاق ظفر پورې د 9153 مترو په اوږدوالي او 7 مترو په سور سره د کابل ښاروالۍ د کار ساتنې او مراقبت ریاست له لوري جوړیږي چې چارې باید د 11 میاشتو په موده کې بشپړې شي او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. طور که همچنین از مادر جان هستن الحمدلله شارولی کابل کار توسعه سرک پغمان را آغاز کرده. این سرک 7 متر توسعه در قبال داره و طولش در حدود 9 کیلومتر و 153 متر هسته و در این حال 117 میلیون افغانی سرش مصرف میشه که به مدت 11 ماه از طرف ریاست کار حفظ و مراقبت شارولی کابل ساخته میشه و کارهای مقدماتیش چند روز قبل آغاز شد. د کابل ښاروالۍ له یاد اقدام هیوادوالو هرکلی کړی. دوی وایي دا یو تفریحي سیمه ده او د رخصتیو په ورځو کې ورته د خلکو ګڼه ګوڼه ډیره وي. دوی دغه راز وایي د دې سړک په جوړېدو سره به د قرغې او پغمان تفریحي سیمې خلکو ته په تګ راتګ کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته او د سیلانیانو لپاره به هم یادو تفریحي سیمو ته په تګ راتګ کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته شي. ولسوالی پغمان یکی از ولسوالی‌های به حساب میمانخانه ولایت کابل است. خصوصا در اخیر هفته روزهای پنجشنبه و جمعه آنقدر تراکم موتر و ازدحام در اینجا زیاد است که تا 10 بجه شب مردم ها بند مانده در اینجا، با ساعت ها بند مانده دیگه. از بزرگترین یک پروژه چیز است که برای ولسوالی پغمان خصوصا برای همه شهریان کابل بسیار مفید و بسیار هم تو با وقتش که درست چی شد دیگه. ان شاء الله اینمی سرک اگه جور شوه بیخی دیگه مشکلات مردم رفع میشه. د یادونې وړ ده چې پخوا به د دغه سړک تنګوالي سیلانیانو ته قرغې او پغمان تفریحي سیمو ته په تلو او راتلو کې ګڼې ستونزې جوړې کړې وې او دوی به په ساعتونو په ګڼه ګوڼه کې بند پاتې وو چې د دې سړک په پراخېدو سره به دا ستونزه حل او خلکو ته به ګڼ سهولتونه رامنځته کړي.